ویډیو کې سلامونه نیکې هیلې احترامات ټولو ملګرو ته دا وخت د ای ټي سي کوټ عدالت مخې ته د غورځنګ ملګري انتظار کوي. نو زموږ سره د اسلام آباد ملګري هم راغلي دي، مظلوم صاحب دا طایب دی او نور د لرې لرې ځایونو نه ډېر ملګري راغلي دي، فهد دی راغلي دي او هلته هم نور ډېر ملګري ولاړ دي. نو اول به ورشو مظلوم جان ستا. مظلوم جانه څه وایې؟ نن خو د ملي مشر منظور پیشي ده، په دې هکله باندې څه وایې؟ ډېره مننه ورورجانه، د ټولو ملګرو نور جهان مننه چې نن په ډېر ګڼ تعداد سره دلته راغلي دي او نن د ملي مشر منظور پښتون پیشي ده. نو انشاءالله امید دا دی چې دا د رهایي به څه هلې ځلې کوو. نو نن که چېرته دی پیش و دی جوډیشو شو نو مخکې به وکیلان به انشاءالله خپله کاروايي کوي. نو امید دی چې دی به خامخا انشاءالله رها کېږي. دا سیاسي پرچې دي نو په دې باندې زمونږ حوصلې نشي ماتولی او دی که هر څومره هم جبر کوي نو زمونږ حوصلې به نور هم زیاتېږي، زمونږ مزاحمت به نور هم زیاتېږي. انشاءالله په هر میدان په هر ډګر کې به مونږ ورته ولاړ یو انشاءالله. ډېره مننه. زبیر جان دا سراج دا نو دا ملګري هم راغلي دي. نو اچھا نو بس دا یې ارشاد دی راغلی دي، دا ټول ملګري راغلي دي. داسې مخکې به لاړ شو، زه نور ملګري هم درته ښایم چې دلته زموږ سره د غورځنګ د اسلام آباد یو ډېر سپېڅلی ځوان او د پتې جنګ کوارډینیټر داسې نور نصیرزاده صاحب، دادو صاحب نصیرزاده صاحب، د ملي مشر منظور جان پیشي ده او ملګري هم ډېر په ګڼ تعداد سره راغلي دي. نو څه وایې د نن پیشي په باره کې؟ قبل از وقت خو به څه ویل، زه وایم چې کیدای شي دا زموږ چې کوم قول وي هغه غلط ثابته شي. خو فلحاله د ملګرو چې کوم تعداد دی هغه ته چې ډېره ښه وسیله راکوي. تاسو یقین وکړئ چې اسلام آباد کې څه هم څانګې دي، څه هم یونټونه دي، په هغه کې کوم داسې ملګري پاتې نه دي چې هغه ځان ته ذمهواره وایي او هغه راغلي نه دي. د مشر پیشي به هم اوسي انشاءالله. ملګري ډېر امیده دي. زموږ چې کوم لیګل ټیم دی د وکیلانو هغه هم راغلی دی. د مرکز له طرف نه هم ډېر تکړه او ډېر ننګیالي ملګري راته راغلي دي. دا یوه نوم اخیستل لا په نامه باندې یادېدل په ځان کې نه ورسېږي. خو ملګري ډېر کلک چمتو دي انشاءالله. حالات به فیصله زموږ کړي انشاءالله. انشاءالله همداسې ده. زموږ سره د ضلع مومن کوارډینیټر شاکر صاحب راغلی ده. شاکر جانه څه وایې ته؟ د مومن نه د ځان را رسوله ده. ډېره مننه ملګرو. دا شاکر صاحب. نو اوس یې نه درمي ملګرو کمنټ وکړئ چې اوس درسي که نه درسي، مونږ په لایق شي. بهرحال زه کوشش کوم چې اوس یې لږ تیز شي. نو دا ټول ملګري دلته د ای ټي سي کوټ ته دلته د ملي مشر منظور جان دپاره دوی دا انتظار کوي. نو چې هر کله یې مشر منظور جان راوړو، بهرحال سختي لګول ده دننه بالکل ملګري نه پرېږدي. نو دا زموږ د غورځنګ ملګري دي. حاجي صاحب هم راغل ده، سرم جان حاجي صاحب. وعلیکم سلام. نن خو د مشر منظور پیشي ده، نو ته څه وایې حاجي صاحب؟ پکور دا ده چې
په ګڼ تعداد خلک راځي او خصوصي دعاګانې کوي. ماشاءالله مو ملګري ډېر په ګڼ تعداد راغلي او بیا به هم راځي. الله دې وکړو چې نن دی موږ سره لاړ شي انشاءالله انشاءالله. ملګري د نور هم په ګڼ څومره راتلی شي راځي، که د اسلام آباد نه وي او که د پنډۍ نه وي، برکو نه وي، ترنول نه وي، حتی په دې جنګ ملګري راغلي هم دي. بالکل نوره باره دي او نوره باره دي انشاءالله. ډیره مننه. نو ملګرو دا دلته د غورځنګ ملګري انتظار کوي د ملي مشر منظور د پاره، نو چې هغه هر کله راوړلو دلته زمونږ سره نور هم ډیر ملګري ولاړ دي انتظار کوي. بهرحال دا ننه بیخي د تګ دغه نه کوي چې د ننه یې پرېږدي، سختي لګول د ملګري د ننه نه پرېږدي. څه ملګري دننه شوي دي نو هغه هم ډېر په مشکله سره دننه شول. او دلته به زه تاسو ته وښیم، دلته د غورځنګ ټول ملګري ولاړ دي، څوک دننه بالکل نه پرېږدي. نو هر کله چې ملي مشر منظور دلته پیش کړلو نو بیا به هم له تاسو سره انشاءالله خپل خبر شیر کوو، چې څه هم څه خبر وي نو انشاءالله هغه به له تاسو سره شیر کیږي. نو دلته زمونږ سره د غورځنګ نور هم ډېر ملګري دي. شاکر جان را سره ده. شاکر جانه ملګري د ګوري ډېر په ګڼ تعداد سره. نو نن د ملي مشر منظور پیشي ده دغه ATC کوټ ته، نو څه وایې قربانو؟ بس دغه ده چې څومره بالکل بیا هم انشاءالله الله تعالی دا وکړي چې منظور په حق کې فیصله وشي. بالکل ډېر زیات ظالم حکمران دي چې کوم خلک دي که نه پاکستان ریاست زموږ سره ډېر ظلم زیاتی کوي. او دی یو حال دی چې پښتانه ټول په اتفاق شي، اتحاد شي، راوځي که نه. څومره مشران دي د پښتنو ټول اتحاد سره وکړي. بالکل هغې نه پس بیا د دې نه خلاصی خدای صحیح. بالکل ډیره مننه. څه وشول ویولو ملګرو دا وخت زمونږ سره دلته د ګاډي حادثه هم وشوله. زه به یې تاسو ته وښایم چې څوک پکې خوږ شوي نه وي، صرف الله د خیر وکړي پکې. صدامه په خیرونه باج خو شولو، الله د خیر کو چې باج وي خالي. باج شو ګاډه دا بس چې باج شوی وي یاره. دغسې وچت کوي وردلی کوي، سیک پکې خوږ خو نه شوله، خوږ شوي خو نه دي سیک پکښې. چک یې کوي داسې زور ویر کوي. ورسته ټیرې سره خیال کوي، ټیرې سره چې افغان نه شي. ارغسان ګډه ده. اوخو ارغسانه ودرېږه. دا روزه دې کیزه ولګوله، دلې زیر په وکړئ چې داسې چک شي. دلې ټول کاسونه روښئ داسې دې طرف تر چک کوي. دا د روزه بند که، د روزه بند که، دلې شه مظلومه. زیر ویر کوي. ویر کوي. تون سره ودره Dursa. Tamam. Arsa se badi. Serzada var ay. Dile.
نصر زاده د وژغو والله ستاره والله ستاره ما کاغه په مغه کو ملګرو په بخانه سره دلته زمونږ د ملګري ګاډي کاندې ته ورغورځېدله خو الله شکر و چې بچ شولو نو تر ساته جانه چې د نیر سره څه خبره وکړسه نو ماشاءالله ملګري خو ټول را رسېدلي دي دلته به زمونږ سره څه شول هغه دی ملګرو دا وخت زمونږ سره د پریدیونه عرب پریدي صاحب راغله رازق صافي صاحب راغله ده او دغه نور ملګري هم را رسېدلي دي رزاق صاحب نن زمونږ د ملي مشر منظور پیشي ده په دې هکله باندې څه وایي بس راغلی وو دلته د مشر پیشي ده هغه بله ورځ یې چې کوم دی دغه ته کش کړی و دلته هم په پټه کش کړی و او داسې خبر شوم چې جج هم د خپل وخت نه مخکې راغلی و او تقریبا څه په 2 ورځو ریمانډ یې چې کوم دی ورکړی و پولیس ته نو نن راغلي نو ګورو د دې دغه انصاف هم ګورو انصاف خو موږ ته معلوم هم دی خو بیا هم موږ خپله دغه کوو چې دیو څه وایي بیا به د هغې نه بعد انشاءالله موږ خپله حکمت عملي برابرو همغه شان انشاءالله عرب پریدي صاحب بس څه ویل غواړي ملګري ښه په ډېر ګڼ تعداد سره راغلي دي مشران انشاءالله امید دی چې اوس به راولي خو د عدالتونو نه انصاف توقع نشته دی داسې عدالتونه دي چې بندبي ته نه لاړو دي بس خوښه ده چې خوښه شي ما کوي بالکل موږ د عدالتونه ورته وایو په جامعه کې دی چې هغه علمي قانوني لار ته خپلوي بیا چې نه کېږي ماشاءالله هر قسم قربانۍ ته تیار دي چې ټول تیار ده ټول پښتانه هر قسم قرباني ورکړو سخت نه سخت نظامت وکړو انشاءالله نظر هغه ملاو شو انصاف ملاو شو موږ ګورو مشران هم لګیا دي دا مرکزي کمیټې او د مشران فیصله کوي او سخت مزاحمت به انشاءالله جوړوي او سخت مزاحمت به کوي انشاءالله ډیره مننه زمونږ سره بل ملګری هم ده نو ته څه وایې ویل غواړې قربانه چې نن د مشر منظور پیشي ده په دې هکله باندې څه ویل غواړې فی الحال خو په دغه انتظار باندې یو چې مشر راولي عدالت ته وړاندې شي عدالت څه فیصله کوي هغې په انتظار یو بعد به انشاءالله مشران ټول موجود دي سټډي چې به جوړوو خپل طریقې کار به جوړوو هغه به د غورځنګ ملګرو ته وړاندې کوو نو هغه وخت پورې موږ په انتظار یو چې ټول سره مشر راته ډیره مننه ملګرو دا زمونږ د غورځنګ ملګري د اسلام آباد ای ټي سي کوټ مخې ته راجمع شوي دي نو مشر منظور به انشاءالله راوړي هغه به پیش کوي نو هغه یې چې هر کله راغړو او زمونږ سره ډېر قدرمن مشر السلام علیکم خیریت ته جوړ ټیک ټاک السلام علیکم زمونږ سره د سوات نه سپین دادا راورسېدلو نو په یقینا سره موږ په داسې مشرانو باندې ډېر فخر کوو چې د سوات نه نن ځان راورسولو نو سپین دادا صاحب څه وایې نن خو د ملي مشر منظور پیشي ده دې باره کې خو به دا ووایو چې پښتانه د ډېر سختو حالاتو نه تېرېږي او پښتون په خپله بې شعوره دی خو دا کم زیاتی چې ریاست د پښتنو سره کوي نو دا ډېره د افسوس خبره ده تمه بې حرمتي کې د دې قوم وشوه یو داسې رهبر چې هغه د امن د امن خبره کوي صحیح او د امن دپاره خپلې هلې ډلې کوي پرچمه کوي بالکل هغه سړی ته را اخلي او په دهشتګردۍ په عدالت کې پیش کوي د هغه په سر باندې توره پرده رااړتې دا توره پرده د هغه په سر نه ده ټول پښتون په سر یې بالکل موږ د دې سخت مذمت کوو او که چېرې د ریاست عمل داسې نو بیا به مطلب دا چې مجبوراً پښتانه خپل یو قدم چوتوي او خامخا به یې چوتوي بالکل بیا دا ریاست دغه کوي مشره د دغې عدالتونو نه ته څه د ښې تمه لرئ چې آیا به دا به ښه فیصله دوی کوي که نه دا به هم د بل چا په اډر باندې چلېږي چې هغه څه ورته وایي نو هغه فیصله به دوی کوي هغه خو ظاهرا خبره ده چې دا دی چې دی عدالت ته راویستی دی په دغه مخ باندې چې کوم دی توره پردار ته ولې دا خو څوک وایي په کار وه په دې کوټ کې چې په کمې کې نن منظور پیش کوي
دې ته باجوا پیش شوی دی، دې ته مشرف پیش شوی دی، دې ته کیاني پیش شوی دی. دا خلک چې څه دغه دی جدا پیش شوی دی. نو د امن دامي او چې څوک د امن خبره کوي تو دغه دا عمل تیر ظلم زمونږ مشر منظور چې دوی پیش کړه نو ډېر وختي یې پیش کړه، حالانکه هغې ټایم کې د عدالتونو ټایم نه و چې بیخي په 8:30 بجې باندې دی پیش کړه. نو نن به پته لګي، تر اوسه پورې خو لا پیش شوه نه ده. خو بهرحال نن زموږ سره دغه د سپین دادا هم راورسېدلو. نو په یقینا سره ملګرو په داسې مشرانو باندې موږ فخر کوو. هرکلی درته وایو ډېره مننه الله مو تل راته خوشحال لره. نو ملګرو دلته بس د غورځنګ ملګري انتظار کوي، د دې په انتظار کې دي چې ملي مشر منظور هر کله دلته راورسېدلو نو هغه به انشاءالله موږ له تاسو سره خبر شیر کوو. نو بهرحال ملګري په انتظار کې دي چې ملي مشر منظور هر کله راغللو نو انشاءالله هر رقم خبر به موږ له تاسو سره شیر کوو. نو السلام علیکم. وعلیکم السلام وسیم جان صاحب. ارغسانه څنګه یې؟ شی جوړې په خیر راورسېدې؟ ستا انټري مو ډېره زبردسته ولیدله. دا ښه وه چې ګاډی د بچ شولو. ښه نو دا راته ووایه چې نن د مشر منظور پیشي ده. تېر ځل که موږ تاسو سوچ وکړو په هغې ټایم کې خدای ډېر وختي پیش کړلو. نو نن د څه سوچ تا چې آیا دا عدالت به د ملي مشر منظور په حق کې صحیح فیصله ورکړي او که نه؟ ډیره مننه هم کو او بلکې دا په دوی باندې دا حق دا فرض د ملي مشر چې دوی به دلته ځانونه را رسوله. په دې کې ډېر ملګري له مومنده له وزیرستانه له صوابۍ او دلته میاشت د اسلام آباد کې چې کوم پښتانه دي دوی ځانونه را رسولي دي. نو تېر ځل خو داسې و چې دی سهار د عدالت چې خپل ټایمینګ دی د هغه نه هم تقریبا یو نیمه ګنټه دی پیله راوړی و او تر اوسه پورې فلحاله هېڅ درک نشته. نو انشاءالله امید خو وایي د شو ساتل پکار دی. نو د شو امید ساتلو دې عدالتونو ځکه او مشکل د عدالت دروازې ټکولې دي او دا لار مو خپله کړې ده. نو عیني قانوني لاره باندې انشاءالله امید دی چې دوی به موږ ته انصاف راکوي. د دې انصاف غوښتلو لپاره موږ ټول ملګري دلته راغلي یو امید دی چې یو ښه زیری به خلاص کړي. ډېره مننه ملګرو. بس دا د غورځنګ ملګري ټول را جمع دي، د ګران مشر منظور په انتظار کې دي. زه به داسې ورو ورو د یو ملګري نه خبرې هم تاسو سره شریکې کوم. دلته زمونږ سره د نارت وزیرستان د شوی کوارډینیټر اسماعیل صاحب آصف صاحب ته دا هم راغلي دي. نو د دوی نه هم دا پوښتنه کوي. دا وخت زمونږ سره د نارت وزیرستان د شوی کوارډینیټر اسماعیل صاحب هم را رسېدلی ده. اسماعیل صاحب د ملي مشر منظور پیشي ده. نو ته څه تمه لرې چې آیا دا عدالت به ATC کوډ به د ملي مشر منظور په حق کې صحیح فیصله ورکړي او که نه؟ سلامونه ملګرو. دغه وخت د ټیکریم ګڼ ملګري دلته موجود وي ATC کوډ اسلام آباد مخې ته. نو انشاءالله زموږ وکیلانو چې کومه تمه لري د انصاف یا کوم څه دی ویني نو په هغه کې خو به انشاءالله چې دوی انصاف کوي نو موږ ته به میلاو شي. خو د دوی چې کوم پیښه دی یا د دوی کوم حال دی دغه ملګري د دوی عدالت دروازې ته یم نه کېدل. بالکل دا معلومه چې دوی څه په زړه کې شته. انشاءالله مشر به اوس راوړي لږ ساعت پسه او پته به لګي نو بیا به تاسو سره شیر کوم. ډېره مننه ملګرو. په یقینا سره لکه څنګه اسماعیل چې تاسو ته وویل دلته پولیس ودرولي دي نو یو ملګری هم دننه نه پرېږدي. بیخي یې دروازې بند کړي دي. د غورځنګ یو ملګری هم دننه نه پرېږدي. ATC کوټ دروازې بالکل بند کړي دي. نو دلته ډېر په ګڼ تعداد سره د غورځنګ ملګري هم را رسېدلي دي. اوس په لږ ساعت وخت کې به زموږ ملي مشر منظور هم په دغه ATC کوټ چې کوم د دهشتګردۍ چې کوم کوټ ته عدالت ته په دې کې به یې پیش کوي. نو دلته دوی د پولیس نفري ودرولې ده. زموږ د غورځنګ ملګري بالکل دننه نه پرېږدي. خو بهرحال زموږ ملګري خپل پر امنه دلته ولاړ دي د ملي مشر منظور دپاره چې هر کله انشاءالله هغه راورسولو نو موږ به بیا له تاسو سره خبر شریکوو. ډېره مننه. الله مو تل خوشحال لره.